څه وکړو خدای پاکه توبه کور ته ننوځم بچ یم چنګ پنګ مریضان د وړو درک نشته د غوړو درک نشته د چاو بوري درک نشته کار درک نشته لیونی شم لیونی خدایه ما زه به څه یا الله یا الله غیبي ورحمېږي پاکه پروردګاره په موږ ټولو مسلمانانو غیبي ورحمېږي یا الله زه خو نور لیونی کېږم زه خو لیونی کېږم د کور نه ننوتو سره غمونه هر خواته مریضان کور کې مریضان لیونی شو خدای لیونی شو السلام علیکم خانزاده. وعلیکم سلام خانزاده هغه ځینې مې ته فکر و سوچونه کې ډوب یو الله دې خیر کړي څه وجه ده څه به درته ووایم څه به درته ووایم نه کار شته نه روزګار شته په کور کې مې بچي واړه واړه راته پراته دي مریضان نه د وړو درک لګېږي نه د غوړو درک لګېږي کار ته لاړ شم تش راشم کار ته لاړ شم تش راشم زه به څه وکړم د کور نه چې کور ته لاړ شم ماشومان وګورم مریضان هلته پراته دي بېرته د باندې راوځم زه به څه وکړم زه ورته به برباد شم څوک قرض هم نه راکوي وایي سبا به ته موږ له شی راکړي نو زه اخر څه وکړم خبره ملک ته جوړه ده ملک ته خبره جوړه ده ځان به پارسي کړم چې د دنیا نه ځان ورک کړم زه خو نور نه ګوره خانزاده اشنا الله به خیر کړي وارخطا کېږم اوس الله داسې راغلي دي په ټولو باندې الله به خیر کړي ته دې خان صاحب ته یو ځل ورشه څه ناڅه به درکړي لین به دې روان شي دا د ناامیدۍ خبرې مه کوه الله به ورحمېږي څه ناڅه لاره به پیدا شي خبره دا ده اشنا چې زه به ستا ومنم یو وار به دې خان صاحب پسې ورشم کیدای چې څه غلطه نه یا څه نغدې پیسې راکړي خو که پیسې را نه کړي ځکه زه بله لار نه لرم نو زه مجبور یم ځان پارچي کړم ځکه نه څوک قرض راکوي نه څوک پور راکوي ځکه وایي سبا به ته ماله څه راکړي نو زه ورځم دې خان صاحب پسې خو د جمعې لمونځ دپاره دا جامې بدلوم ته هم جامې بدلې کوه زه هم جامې بدلوم که بیا را سره تلي کور دې ودان که نه تلي زه به ځان له ورشم صحیح ده وروره دا سره مې خوښه ده دا د الله نوم یاد کړو هر څه به اسانه شي هر مشکل به رفع شي بس صحیح ده خوښه مې ده السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی نه شې خانزاده صحیح کښېنه راځه صدامه یوې خبرې ته راغلی کور کې مې وړم نشته هغه لور مې مریضه ده ما کې یو څو روپۍ قرض را کړی وی شاید چې کار وکړم دی به یې درکړم قرض پیسې کوم کار مال کې چېرته نه کار خو نشته دی ځمکه لري نه چې ځمکه مې وی خو ښه به وکړم نور کور کې مال حال چې لري هېڅ نشته د الله فضل نو ته څنګه راغلی چې زه تا له قرض پیسې درکړم صحیح ده زه به پیسې درکړم درته نه کار روزګار شته سته کار روزګار خو د ټولو نشته دی تنها ستا به نه یادوم نه کور کې مال شته دی نه ځمکه شته دی پیسې به بېرته ته د کومه کې چې ما ترې راکړې خیر دی چې ته به روزګار وکړم خدای به پیدا کړي بیا به یې درکړم ما مخکې تاسو ته یو خبره وکړه کنه کاکا چې کار روزګار شته دی نو ته به څه شی وکړې که کار روزګار دی تا به کړی و ته به دا دومره پیسې چې مطلب زه تا ته درکړم بل ورځ به راغلی وي یو څه پیسې مې درکړې اوس چې نورې پیسې زه تا له درکړم ته به دا د کومه کړې ما ته به دا خرڅ څنګه خلاصوې الله به خیر کړي څه چل خو به وکړم بېشکه الله به خیر کړي خو یو وسیله خو غواړي که نه چې یو څه وسیله ورته پیدا کړي نو اوس زه مجبور یم نو چې مجبور یم څه وکړو کاکا داسې خو نه ده که نه چې دا پیسې مونږ دلته ونو کې کرلې دي وراشکوه ته راځه او تا له درکوه دا خو بېرته ورکړم غواړي که نه کاکا
که چېرته تاسو زړې پیسې ما ته راکړی وی ما به نن نور قرض هم درکړی و زه نشم کولی چې تاسو ته نور قرض درکړم تاسو تللی شئ خان صاحب خانزاده خو پړی واغسو باغ خواته لاړو دا څه وی او که نه ته راځه چې موږ شروع شي صبر وکړه صبر وکړه خانزاده دلته واشه دلته واشه واشه دلته دا ښه دی چې ته ما پسې په وخت باندې رالې که په وخت نه وی راغلی خدای نه که دا خو د لاسه ورکړی و که نه ګوره خانزاده که زه داسې خبر ده چې ته داسې غلط کار کې ما په هغه ورځ پیسې درکولې ځان ته به دې په یو کاروبار روان کړی خو زه خیر تا دې الله ښه کړي راشه زموږ حجرې ته زه به تاله پیسې درکړم یو خپل کاروبار به پرې روان کړي تاسو ته هم وایي ملګرو دا خودکشي د حل لاره نه ده چې تاسو فکر وکړئ چې کار نشته روزګار نشته دی څه به وکړم څه به ونه کړم راځه خودکشي وکړه خودکشي خو حرامه ده که نه که چېرته خودکشي د حل لاره وی ولې حلاله نه وه هر چا به خودکشي کوله خو دا د حل لاره نه ده تاسو خواري وکړئ محنت وکړئ که یو شي کې تاسو ناکام شوئ بل کار ته لاس واچوئ که هغې کې ناکام شوئ بل کار ته لاس واچوئ هغه الله چې دی هېڅ یو خپل بنده چې دی هغه بېنوا نه پرېږدي حتمني داسې یو لاره ګودره ورته پیدا کوي چې تر څو د هغې د لارې نه دوی حلال رزق وګټي ته راځه دا ونیسه چې دا بوز ورته